prego, por favor. يا قربان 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 يا او سیوال من را پټو هغه سره ما شرط خېده او خبره وره اسنه چې پلار چغي وي او زما خو خپم ګډره کنه او پټي مالک کړه منه قسم دې چې د بوڅو خېبه پیرانه جوړ کې ګوري نه نه مړه جوړ چغي و ام نو هغه دت مبري خېده مړه راځه اجي زورا ده مړه دې زو پا کړه با یو پا کړه با چنچم پاسې جله کې ځاګي با نو وایا سیوان له خزو همړه زو باغنیر کې نشم وړې دې مړه تاسو ته نیر غم دې چې خبره دې سیوانو نه زبړې پدې خپل وګار اواړو مزه دې جو ما نه کړم ته خل به خو بس ما ته اندازه کې ده چې غم به نه کې خار ور دې جام دې دې لا هیرا کمرګری یو خبره تا کومه باخت خور سره زما وزن چې خپل زوړه ده تو کې دا یو په یو هم یاس امکان نه کې پنچر ده او وسې نه چې رابل را لته پنچر کې ګوره باغوان به می پوالو مړ کېلتا یاره تر ازه کله ما خپل د پرې غې زو چې مغه نه و دا ځان ځان نسم سړې جوړ کو ور دې تر سره بیا اعظم ها ملګری دې ډیر خو ما ته ډیر ډوب کاری ګوره نه دې ډوب مې خو دې دې پی خو با ټول مرم بدن نیر پرې غاړه تر کړي چې خلک په ډوب ول نو مونې کپ مې نه استو مونږ برانی ول او دې ډوب دې لاموزن تا سره دې وتی دې ډوب دې راځه چې پکې واړم راځه دوی والو ته الله دې خیر وکړي وګي زنده باد وګي جینا چې ما نن سره ولې دالي مته غزان رواني جینا ځکه نه مله چې اوس څوره کوم راځه الله دې خیر وکړي الله نو ملګری کنه بس خوراک مراک پرې لږ ډېر خوم خوړل دلته کنه او دا دوه درې چیرې دي کنه اچھی دو شو په جیب کې ځان لوا چې زه ځان لنی عالم یو او بس چې دو کرا چرته جی صبر کوا ما درې نورم لیدلی هغه ها مړه ځه چې دوست بابا راځه ونه ته کې راځه نو کو نشم خاطر مړه نو هم نشم خاطر راځه او ورته چې ورته فزا کې نه شابه هی پیا شابه الهکه ملګری باغوان باغوان خیر بھائی اوس بچا کوم زما په دې سین باندې شو کړې اوه مړ چې هغه راشي په دې شي به رضا کوم بل خو به پوزې د بدرې سیوان مور وای هغه دې هغه پنچر راغې ځان ورته گنجم را گنجم کم نو خو دې په واد ول تم ما نه خو دې په بوس جوړ کو مړ تا ته ما ډال تو یې لالتا چې زه تاسو نه زما
ته چې چر دم لاس څه کارنامه کې اوس د دې سین نه بده اوس پوری پاتې زه خو اے مړه ما وړه بل بخته بده بوزه موغه کې بده دومره سیوان کوم دو بوجي سیوان دل کوم دو بوجي او لګم نو نار وره د تاسو سره نه نه ما خو وړه پرې دا خو مړه زما عادت دی کوي چې هو مړه زما لرس پټ شي صحیح راځه وا پټ راځه راځه مرګري تا خو ما څه دوکا وکړه او ډېر سره دوکا نه سم دوی ښه راځه څوک د باغ مالک هغه مو در څه کړی وي تاسو مال دی ته چې نه او خبره ولا مې زه مو چې کله خوراک کم کنه او ما خو پنی وای نو زه ما خوراک نه لازم دي او زه داس کوم داس را نه نه کېدو کوم نه نه په څه کنه نه نه خو پاو دا دا تاري خو یو نو د ګوډ ما دخل کو تر دو کی کړي ټول ما او د دته را پته نو چې ګډ کی اورات سی وای ساقي بخانو يا قب يا شيء يا قب وافشة وافشة زيلو كمان أخونا شنقا زيت تاسر زبا